Weman atama minkum al-yawma jaya nancha ugina rudai barkade Abu Bakr welma man adam minkum al-yawma marida de bima to cha kade welma wel cha janaza kade welma dala nabi oi chalur karuna dama chi wel da chuk na kai chi cha ukla ga basa kai janat ta nadi oi da qare ba haqi da qari sa asli madad kawal da qari sa rata si madad kawa chi da qari yo waqt ki muhtaj nish دا دین چې دا شریک دین دی یو سره به روزګار کوي تجارت به کوي هغه علم نشي کولای هغه ته موقع نه وي نو برای کرم قاریان چې کوم ختم کړی دی کنه نو په دې د دې سره داسې مدد کوي د دې جامو د دې لباس چې په یو وخت دی محتاج نه شي ابو اوس وخت ځکه مدد وکړي پراتونه کې وخت اوس کال نرو سدي داخلي کوي ما د خپل په علاقه کې مزمه طالبان دي نو یو کس دی چې ټول کتابونه اخلم نو طالبان نو کتابونه زمره دي جامو لکه څنګه چې تا خپل کور معلوم دي زما ضرورتونه دي نو دا غته دي خلکو چې ضرورتونه دي ادا پیسې په دې باندې لګي چې دا فړیل خدای باندې لګي نو دې سره مدد کوي او اخر داوان الحمدلله رب العالمین.